قدرنا مخبي أو بشير هو أيضا شاد خبلهم را بزيد هم بردير بزشيوي خبلهم را بزيد هم بردير بزشيوي ديو يا خدا يا روح ولي بندير بزشيوي كل دلقاء دا قدرت را دخل كل بيوفاوي دا قدرت را دخل دلي ديو بلن بي پلاس نراز يزورا بزشيوي ديخ ديخ ولي مرغای د خایستونو ویر پر یاد کوي دا وای مرغای د خایستونو ویر پر یاد کوي دا وای ظالم انسان د لاس او کور د ویرا په شي دی خړې خو نه غزل و ما چی ارشاد یاران چې در سره وینم ماران خو به پکې یاران چې در سره وینم ماران خو به پکې وي او د خو او د دوالو یې امکان خو به پکې دی خړې خو نه یاران چې در سره وینو ماران خو به پکې وي او د خو او بد دواړو یې امکان خو به پکې وي چې چرته هم د ننګ او د غیرت خبره شوي چې چرته هم د ننګ او د غیرت خبره شوي او د ټولو نه اوله ول افغان خو به پکې وي ډېر ښه ډېر ښه دا شعر بیا چې چرته هم د ننګ او د غیرت خبره شوي او د ټولو نه اوله ول افغان خو به پکې وي دا مینه محبت ته دا لوبه د زړګي دا دا مینه محبت ته دا لوبه د زړګي دا او غمونه به پکې وي او تاوان واو واو یا واو او بل شیر چې منه نور غمونه هم جهان کې بلا ډیر دي منه نور غمونه هم جهان کې بلا ډیر دي او غزل دي جی سلک شان جانان خو منه جی منم نور غمونه هم جهان کی بلها ډیر دی غزل دی جی سلک شان جانان خو دی خو او منل دی پروا مې نش تخبل کش دی دل گریوان ګرځم پروا مې نش تخبل کش دی دل گریوان ګرځم استاد بار فوج لا پیزان خو واو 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 پروا مې نش تخبل کش دی دل گریوان ګرځم استاد بار فوج لا پیزان خو دی خو دی بل شیر دی منم جی مون ټول دایو ادم بابا اولاد منم جی مون ټول دایو ادم بابا اولاد خو فرق د کافر او مسلمان هو ډیر ډیر منه را او بل شیر دی رب خیر نن بیا خان او ملاخ بل بیا او جو رب خیر نن بیا خان او ملاخ بل بیا او جو د دې دواړو کمنس کی او شیطان هو ډیر ډیر او بل شیر دی تا غواړي دا غواړي دا واړه خپل غواړي تا غواړي دا غواړي دا واړه خپل غواړي دا زړه دی فرمان په شرمان بل شعر دا خېلي چې محفل د شاعرۍ وي شاعران چې په کې ناست وي محفل د شاعرۍ وي شاعران چې په کې ناست وي یو خوا کې یو طرف ته عیسی خان خو به یو بل باتو هم شاعر یما حساس یما وی گم سړیا او دا زکه خدا کام ستر گیا دی گم سړیا واه واه یار حد واه شاعر یما حساس یما وی گم سړیا دا زکه خدا کام ستر گیا دی گم سړیا او هغه سړی زما د حال سمره بی خبر دی هغه سړی زما د حال سمره بی خبر دی او د چا په سر چې هر وخت جړی گم سړیا دی خړی او بل شیر دی چې یخپلی زندگانه می هم مړ زړه تور شوی یخپلی زندگانه می هم مړ زړه تور شوی او حالات په سر هر ځای کې کړی کوم سړیا او بل شیر دی چې اخیار را دنن دا سی حالات جوړ کوم ملګرو اخیار را دنن دا سی حالات جوړ کوم ملګرو او پرتون نه د خپل نه یاري کوم سړیا ډیر ډیر زبردست را دنن دا سی حالات جوړ کوم ملګرو رضون انا د خپل نه یری کوم سړیا او بل شی د چې زما د کام خلک ساخانه بیدار نشو زما د کام خلک ساخانه بیدار نشو بس هسه لکه خروت چې غږی کوم سړیا ډیر واه واه واه